السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج او یوټیوب چینل کې لایو رولو دی خیر سره په دې مقامو یا زړه کومه چې د سفري د چپری پولیس سټیشن چوکۍ ده هغې سره ویلاړ یو او بس روان یو دی خیر سره دې سایډ نه به په باندې ورسو خپل کلي ته او دا ملګري را سره دي او دلته کې لجدامه مو وکړه بس دغه د ماشوم ته تقریبا ټیم کام دی سعید را سره دی او مجید دیدی روشه لکه حال تا سکوی ویلی در پاس در غره تا او خیجه بیا شیخ روشه خبری پا کی او که دی پلاشه روش نه اگه میخی با در بانیز گاره روشی نیغ نیغ کیجه بیا بیا التالان دی ویشتی بیا دایی چه خیر از او تا او دا سلامی او تا کام بعد اول دی ویدیو که بایانو کی چه خالق ایم گواشی چه ده پخپل مرزه وی لارو چولو مسابر ده موش طرف نبس دواست لان دی ویرنشی لان دی ویرنشی نه نزوی ده ما قول اگه ده ده چه ما شرا چولو مسابر ده موش طرف نبس دواست لان باشام تیم ده ها زمرود محمد دی جرمنی نگوری سلام کهی کینگ خانه ارمانی ارمانی امجد انور خان معظم گل شپیک خان در طول ده تسلامون کهی لگه شیخ طول مصابر ده موشتر بنام دوا سلام میوشی ده ملگور صبح بگلش گف شب بولگو دو زیده تا دیر شلگی خبر آره ویدیو کوالیتی ورته سنگی ده لجموش تا جواب را که بس وای ویدو کنه ویدیو کوالیتی او گوره ششا ده کشاوی خوبه سیده کشانی چه بیبان کو دغازه کلیر کرد صحیح ده یه کرا سیکنڈ تایم دی دل تا رولو خواه یه را دوست جو شغل زیده ده که جا وارد خوستا لگی ناره ناره حالا که والا دی پکی خوش آده ده خواه ونه غرزی جاپلا نه نه مخی بس گرمی رو ونه ده با دل تا روسه اکثر دیزه نه او دیزه که او مزا کهیه لگه شیخا بیا روز دل ده که چی تا چی کل اغا شی بیا با دل تا روزو اما چه ویلی خان ملنگ پکی سلام کی ټولو ته سلامونه بس ټولو ته مشتر په مزدا و سلام ها ته چی ته لوړ وی سټوري ورته تیرا کا می له ډوټیشن پورې مو ته بیا ټیک نو دوه ویژه راسا د 10 ضروري کور او بس مویدا به مشابیر روان کو نه سعید می روان شو ټول مې ځاب د سه بولور شو چا کار مو لګو ها کور دی وشو کنه دو کور وو شو بس ا د سه شي کور سه ور هغه دو کور وای منډیو منصور سمیلو ویدو خدغه مخامخ چې کوم نه چرات چرات لگی بله نه مرد دغه بیجلی چی تسی اصلا ده اغا او را لگی دلی ده پا چراد مانه بیجلی چی تسی با موج مانه لات شیدیم وی پا دغو نوی خواه دغه مخامخ چی وی نینو ده امو یا ویلیج سری خانه ور سراب لجی کم نینو کوتلی کلان کل وطن او پا دی مکمو یا ویلوری و اخفل زرا چی کما اغا چوکه ده پولیس سٹیشن چپری نو دلته کې ویلوړ یو دلته دا سیګنل لشکار کوي او ډیر زبردست موسم دی کرنل لپاره کې جان شو سلامونه کوي وعلیکم السلام پی پټان خټک هغه تم ډیر دا سلامونه چې څوک هم دا ویډیو ګوره او رشید ګل او له غونډه کې کمنټ کې جاو او جواب راته راکې چې ویډیو کوالټي څنګه ده که صحیح نه وی چې بس بیسټاپ کو باندې کو افتخار حسین رب نواز سلامونه کوي محمد حسین ټول ته سلامونه نو بس ای ویڈیو کوالیٹی ہے بورا کے کومنٹو کے جی سنگی دا خان بلا ایس پی سے والا کا سنگی چالے ٹک ٹاک جوڑے خی رشید گلی جی ہوکے خاڑیرا میرا بانی جی حمز حسین طول تا سلامونا و بس داگا دا ریز تیرا شوا و نن دی پیر ریز و منڈی ریز و 11th of February 2019 11 فروری 2019 و ٹیم دا تقریباً 15 منٹا پاسا شپاک بجی ٹیم ده راست خان حمز حسین و محمد حسین حالا که دیر یادونا می دی توزه کو محمد حسین چنگیز خان از واچنگ اغیت هم دیر دو سلامونه بس دا این دا گوڑی سی رو سی پا دی لیارا پانده دا چرات روڈ ده مخی بیا ویلیچ چپری سپره کل رو سی و بیا اغینا چی کم دن لان ده مویا ویلیچ سالی خان طرف تا بیا روڈ لار ده فرهاد الله سلامونه ټولو ته او په دا ګوړي دا غر پر دی په دې لاره باندې کرنیل خان ای چې ویری نایس ښه ډېره مهرباني ښه لکه صحیح ده محمد اظهر خان پکې جوینټ شو سلامونه دی هلو څنګه یې سلام علیکم ته ټولو ته او با ته سلام وکړه انکل ته آنټی ته ټولو ته سلام علیکم ته
داده سعید چی کم ده نوماش وارا ماشوم ده لوری ده او ده غصه علا که شیخ راشه کنه نو دی پلکه نه ده لیت درمون دی درسی نو پو فوتو ویدیو با سعید وی که نه بس نوستی نو ها اس دوبل دس سو کینو سو تعارف یو کا لیجنڈری تے نوالا کنا اپتاب شاہ ورتے چ دوبے تے لوڑے تول تے سکو انٹری تے نوالا دا نہ اخو مشل زلی دی خالگو تے مڑ نہ نہ خالگو تے پتہ نشتا تو نہ دی دی نہ دو خزر اس پہ ہوئی اسیں شو پکے جون شو بابو جانی او اختر اعظم ہا زا انٹری تے نوالا دوبے کے تے کم جاب کولو س جاب اے گو ایک دو لیبر تے لوڑو لیبر تے ہا او ہٹ ہٹ لوکنے ہوشے تے اونوں بس بے او یہ گرمی پر سڑک ہوئی ڈیرا ہا او اونو دی واجب دو غریب او پس رولو ها شپاگ میشتی بیسو شپاگ میشتی مسافریو کا شپاگ میشتی او تن خوبی سو ویر گولا شپاگ 800 اتنیم سو درهمه نو پاکستانه سو جوړی شویتنه 20000 ای کی ریای شو کان پینا غیزی ما و گایتا و بخپل و باخ کا پیسو کی روټه مو وا ها اوریش باندې باندې 20000 خو ته بخپل خو ته کورته سراستو کورته می 60000 روپیه راسوی او 8000 باندې او بل دره چې کا تنخوا کم او کورم سختونه غنه چې په پوکی کې د خپل دیوري کې د تنشاد چیز واخلې کسو صحیح نومه خلا او پوکی سم مطلب پاکستان پورا نومه غلا په عزت سره پوکی اسون ده ورور ده پوکی کې چې کوم کور کې هغه اسون ده بس هغه دې پورا کور کې کم اس کم ده موسه چیل او ټو کې ها شکار مکاري موسه وې دیوري کې او کې خپل مزدوري و کې کنه هارون ای چې دا خو غریب نه دی چې ته چې دا غریب ده ته دوبه کې مطمئنه کې پاکستان کې زو او سی ها شم سلیمان خٹک جوائنٹ شو سلامونه گئی خان بلا اے ونو کے مو طرف نہ ٹولو تو سلام اللہ دی ٹول عمر خوشالہ سوتا امین رو را سوم امین دعا کرے محمد ارونو محمد حسین بابو جانی اصیل شو دا ٹول ملگری جوائنٹ دی سلامونه گئی ہاں عرب ملکونو کی کور حمید اللہ ہاں نو بے 50 سچاری کڑے دو یی جی کنے ڈرا سخت گرمی و مبہ کے کور ٹیم بونی پ مبہ نے دریزلا دریزلا غلہ شنو دی خطر خطر وی زتو وی نہ سیف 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 تو تی وی زتو نہ تی وی زتو وی خدا سی یی تی ترجمانی خانہ نو ہور لا مو تی وی نو بیسے کوس کون دے ایل نی جی کنا مو تی جی کنے دریزلا پ مبہ نی وی نہ رولا پ کور گرمی دی واجی گرمی واجی دم گرمی دا نہ نو تو تو پ روڈ بونی کور کو کولو ایریا کی اوپن میر لوندی ستر سر بنگلو کی پوزا خلی چا سچ چل ودی گو بلکونه پدې خېلو بلکونه مساسې دې ګوتمه د مغار غاټه ها سیموټو پرې نه ته چې دې زنتلی وې کوم یا غ پترو چې تتلی ایجنټ پترو یا ټریول ایجنسی پترو هغه ته څه شنو بوغونه شي دې هغه خلاته وته ترجمانه ترجمانه خزیم خزیم ګلوم دې صحیح ګره هغه وې شوکه موګه کاونی زویما دو د دې جن دا شین بوخ شیله وکړه شنه بوغونه شنه بوغونه وته شیله چې ته کله جوز روشي کنه د ایرپورټ کې کور لګیدل چې جوز روشي او ته ودره ته اوسیام کنه د دې لې چې ته بو دا کور چې کله جوز روشي کنه جوز روشي نو هغه ته مخکې ټیرو دا تا ګوډه ها ګوډه وراډام شي آی چې کله ریوس کوي کنه ګرځي دته هغه ډیپټی ویر کړي وا ها دو ملګری پکې کومنټونه کوي یو پکې دوبه کې سټیل آل تکې ده وزیر نومای ده پیژنې دوبه ته دوبه کې ای جی ګرمي نشته ده آسی ای ها اپ دوبه کې ده دالکو دوبه کې اسې دروي غي پیزه می وینم ورو ته یا سې ترجمان جوړي تو پچا باندې دبئی پچانی دبئی ورا دته ایجنټ دایلو شي ته تکله جوز روشي کنه ته دغه ډیپ ټی وی کنه اګوډه نیمه هغه وڑی کې ونی هغه مخ کې رستو کوي دې دغه ډیپ ټی و بس اګوډی کې بنو شي چې کتوی دې شي مخ بلوک لیبر ته ها اجي سه بل جو سین سالون کوي محمد ارمان 60000 درهم تنخوا بودی ها محمد سنگل پسو کې بدل 7800 محمد ارمان نصیب پکې سالون کوي او اغا یی ارونې جې د دوړې کور لوشي نه دی ته خو یې کنه نه د دې جندلو چې 7800 درهم تنخوا ده نو پسو کې بدل 7800 درهم شو نه پښتنه مو حضرت علي سلام کوي حضرت علي لوکمان خان سلام کوي محمد ارمان نصیب په دې ټیم سره کوي زلیمونو دلته کې موږ ته چاروټه بندو واز محمد ارمان نصیب ته دوا سلام ټول مسافر د مشترک نه غاب شپ لګو کنه چې غاب نه غاو دو دوبه کې چی مینه تیرې کې وال د فرار نه کامیاب شو فرار کامیاب شو بس کور مورو ترخه مونږ خو سمنه غریب بس لول چې کنه بس کور نعیم خان اقبال خان سلام کوي اقبال خان ته سپیشل
سلام حضرت علی تا او ټول ته سلامونه دا چې زو بس او ټول مسافر ته مشرب ته ما دا اوسره غلطی شي مفي غړو غاب شپ لګو دما خلو به بشره خیر سلام نه پرشنډه نه خوړه نه نو شیخه خبر وره شیخه ته تراشه دې بلد وړه راشه دا ارون چې دا تاسو ته وجه دا وړه کور لوشي نه دینو ارون ته تاسو سم میسج ویر کوي ارون نو مو دې چې ته فول کور لوشي بس کنه سې حاجی باسوس به مویا لغونده که داما با پکی آدو بس روانگی داده خیر از را کلی طرف تا و انشالله و لزیز بل نوی کلیپ سر با بیازی ریجو پخپل پیج ویده زما کلی کردی کلان مانه و بس گپ شپو لگیدو که خبر اترو که سر غلطی شویده ملگرو نه یای موج نه نو بخنه گوڑو آرون تا طولو تا چه چا دا لایو کوریجو که تو نو یمو یی طرف نډیر ډیر دا سلامونه او بس اخیری کې د تا بیا خپل علاقہ شی او دغه تیری را پری وته او د مخامخ چکم د نه چراټ ته ها ها بس دغه د خیر سره اوس روانګی شو بیا به بل نوی کلیپ سره راسو پخپل پیج ایډی زما کلی کوټی ګلان مونږ اجازه غوړو الله حافظ او الله پامونه.